الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دقيامت ترتلو علامات نخي ونخاني بياني دي دالله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى او منغا اكثر نخي بيان كريوي لك آغا وعلى علامات جاغا رخكار شوي دي او آغا علامات جاغا لا ندي رخكار شوي او دغتو علامات نمخ كي برازي. په تیر شوي بیان کې د دریو فتنو تذکره شوې وه. کمی کمی دي؟ فتنة الاحلاس، فتنة السراء، فتنة الدهیما. د دې دریو فتنو بحث شوې چې دا درې فتنې به راځي. او بیا موږ خبره د امام مهدي شروع کړې وه چې امام مهدي به راوځي. یو خو دا خبره یقینی ده چې امام مهدي به راځي. د حدیثونو په رڼا کې د دې خبرې وضاحت شوی او د هغه خلکو په خبره باندې رد کوم چې د دې په باره کې شبهې او شکونه پیدا کوي. نو دا زموږ عقیده ده او زموږ په دې یقین دی چې امام مهدي به راځي. موږ یو څو مسلې بیان کړې وې چې د هغه سره تعلق ساتي. یو دا خبره بیان شوې وه په دې باندې دلیل چې امام مهدي به راځي. دویمه دا خبره بیان شوې وه چې د امام مهدي نوم به سي. درېمه دا خبره بیان شوې وه چې د هغه کنیت به سي. څلورمه دا خبره بیان شوې وه چې هغه به د چا په نسب کې. پنځمه دا خبره بیان شوې وه چې د هغه جسماني صفات به څنګه وي. شپږمه دا مسله بیان شوې وه چې هغه به د کوم ځای نه راوځي. که نورې مسلې پکې وې خندقه مسلې. اخرنۍ مسله دا بیان شوې وه چې د کوم ځای نه به راوځي. او موږ دا خبره ذکر کړې وه چې دې کې د علماو اختلاف دی. چا دا ویلي چې د مشرق د طرف نه به راوځي او چا څه ویلي چا څه ویلي دي. خو موږ وی چې د چا سره چې څه نه څه دلیل شتي او دلیل لږ مضبوط دی نو هغه دا خبره ده چې امام مهدي به د کوم ځای نه راوځي. د مدینې نه. په دې خبره باندې دلیل بیان شوی. بیا دا مسله علما بیانوي چې کله د امام مهدي باره کې خبره کوي چې د امام مهدي د راوتو به څه نښې او څه علامات به وي. څه نښې خو به راښکاره کېږي که نه، ځکه چې غټه نښه به راوځي. او معمولي خبره نه ده د مهدي راوته. په دې باره کې ډېر احادیث او آثار راغلي دي چې اکثر سندن کمزوري دي. اکثر سندن کمزوري دي لکه بعضو دا نښه ذکر کړې ده. وایي مهدي چې په کوم کال راوځي نو د هغه کال د رمضان په میاشت کې په اولنۍ شپه کې به سپومۍ تورېږي او نور به د نیم رمضان نه بعد تورېږي. چا دا ویلي چې رمضان کې به نور دوه پیرې تورېږي. چا دا ویلي چې د اسمان نه به آواز کېږي چې ان الحق فی آل محمد. حق د محمد صلی الله علیه وسلم په اهل کې دی. چا دا ویلي چې آواز به کېږي چې علیکم بفلان.
او چا دا ویلی دی چی دا مهدی نوم با غسته کی گی آواز بکی چی لار شی مکی تو فا این فیها المهدی ولت مهدی ری او دا غنم دا احمد بن عبدالله او وی دا آواز با طول زمکی ترسی چا دا ویلی دی چی دا مهدی پا سر بندی با وریز گرزی همیشه اگر وریزی نباواز روزی چی هاد المهدی خلیفت الله دا مهدی دی چی اللہ خلیفہ گرزوالی دی فتبیو پا دبس رواش چاویلی چی دا وریزی نبا لاس روزی و مهدی تا با اشاره کئی چا دا نخ ذکر کرده چی دا مهدی پا سر بندی با یو ملکی پا ملائکو کی او دا اگر دا ڈیوٹی دی چی اگر با دا آواز کی چی اننا هذا المهدي دا مهدي دا فتبعو بدا بس روانش دا نخبا كي باز ذكر كيوي دا مشرق دا طربنا با يولوي وور راح كاركي كي وور بلك جا غبا دريش بي لكي یا وش بي او چاپا كي لا دا نخبا ذكر كري دا چي يو ستور براخي راح كاركي كي او دغه ستوري با لکی ستوري به دغه لکی به هغه مرنا کوي او دا نه په کوم ذکر کوي چې ذو الحجې په میاش کې به لوی قتل و قتال کیږي او په اسمان کې به سوروالی عام شي چا ویلي توروالی به عام شي او چا په کې له دا خبره ذکر کړې ده چی اسمان که با یو ورغوی را کار کیی خلق بوتا گوری خود دا نخی چی کمی دا کمی چی منگ زیکر کری دا زیکر شیوی دی خو با دیبانی دلائل نیشتی سی دلائل با دیبان دی سی دلائل نیشتی کم علامات چی پا سی حدیثونو کرا غلی دی آقا با زیکر کو کمی نخی چی بسی حدیثونو کرا گلی دیگا با ذکر کو یو علامہ و یو نخ دادا امام مہدی چی با پا کم زمانہ کی رازی نو پا آغا وقت کی با پا زمک بندی ظلم عامی دا مخ کی حدیثونو مقصد تیرشیوی درس کی ظلم بسی عام بی دی بارکر دیر حدیثونو دی حدیث دا عبداللہ بن مسعود حدیث دا علی بن ابی طالب حدیث دا ابو سید القدری اکثر منگ بین کریم تھی نیون خدا دا لویا چی پا غٹیم کی و بزمک بندی سی ظلم بروانی جوی من خدا دا چی جبری حکومتونا بختم شی جبری حکومتونا دا نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ ما حدیث تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ رولے پاکی کی دے خبری تے اشارہ دا چی جبری حکومتو نبی اگبا اللہ بیا ختم کی بیا بخلافت رازی دا نبوت پا طریقہ باندی نو علماء دا نخم ذکر کردے دا ثم تكون خلافة على منهاج النبوة نو مهدی چی کل رایشی خلافت بی ده نبوت پا طریقه باندی بس خلقوی وی ده دین مراد آقا خلافت تکم چی ده عمر بن عبدالعزیز رحم الله پا وقت کیو خدا خبر کم زوری ده زکی چی آخو نجده ده دیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده دری منخ دا ذکر شوی دا چی پا شام کی با لوی فتنه را کار کی گی او جنگ و قتال با عام کی گی پا شام کی با لوی جنگ را کار کی گی او فتنه برازی سلور منخ دا دا چی حدیثونی کو تا اشاره کی گی اقتصادی حالات با دا غٹو غٹو ملکونو خرابی گی اقتصادی حالات با دا غوٹو غوٹو ملکونو خرابی او دنیا چی کم ترقی کئی دا با ودری
پنځمه نښه دا ذکر شوې ده چې په جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کېږي. د ام سلمة رضی الله عنها روایت دی، جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کېږي، یو باچا به مړ کېږي، او د هغه نه بعد به خلک اختلاف کوي. دا نښه ذکر شوې ده. بعض روایتونو کې ورسره دا نښه راغلې ده چې په حرم کې به جنگ کېږي، استحلال البيت الحرام بالقتال فيه. د الله په دې کور کې به بعض کسان جنگ کوي، فساد به کوي. او دا مخکې شوي دي، 312 هجري کې شوي دي، کله چې شیعهګان قرامطة داخل شي و مسجد حرام ته، ډېر لوی فساد دي شیعهګانو کړی و، دنیا حاجیان یې پکې وجلي و. بعضې روایتونو کې داسې راځي چې په دغه کال باندې شیعهګانو 10,000 حاجیان وجلي دي، او حجي رسود یې تښتولی و، او وخت په وخت دوی دا کارونه کړي دي شیعهګانو. نږدې وخته پورې دوی حج کې د امن د خرابولو کوششونه کړي دي. دا ډېر خبیث مخلوق دی دا شیعهګان روافض، ډېر بدترین مخلوق دی، ډېر بدترین. او دوی دا خبره په کتابونو کې ښه واضحه لیکلې ده، وی کله چې موږ په بیت الله باندې غلبه حاصله کړه او د مکې دا ښار موږ ونیو، نو موږ به هلته وینې تویو، یعنی هلته چې څوک سنیان دي را ټول به مړه کوو. دا دوی ښه په کتابونو کې ښه واضحه لیکلی چې موږ به دا کار کوو. نو دا د اوسه پورې د دوی کوششونه شتي. بیا یو پیر حرم کې جنگ په هغه وخت کې شوی و، د محرم میاشت وه او 1400 هجري وه، یعنی د نن نه تقریبا 30 کاله مخکې، چې بعض کسان ورننوتي و حرم ته، اسلحه یې د ځان سره وړې وه، او دا دعوه هغه کس کړې وه، وي زه دغه یمه، دا مهدي یمه، دا دعوه کړې وه زه مهدي یم، وي دلته زه راغلی یم، ما سره به خلک بیعتونه کوي. دغه چې مخکې به راشي مهدي سره به بیعتونه کوم ځای کېږي، حرم کې به کېږي. نو دغه ځوان شیر هم راوتی. نو دغه فتنه د جهیمان ده، او بایکم یعنی زه دې خلکو ته حیران یم، دا غسرم خلک ډېر شي ملګري شي، جوی مهدی راوته، مهدی نه راوته خو داسې ګپ خو نه دی، مهدی راوته څه داسې ګپ خو نه دی چې بس راوځه او زه مهدی یم. هغه مخکې ورځو کې په انډیا کې یو نولی غونته کې و، هغه ویډیو کړې وي زه مهدی یم، څوک به دفاع کې نه وي چې تاته چلو. او د مصر یو عالم تقریر کو، نو چا ورته په چیټ باندې لیکلي چې شیخ صاحب زه په ځان شکي یم، ما ترې څه ښکاري چې زه مهدي یم. نو ستا څه نصیحت دی چې راوځم او که نه؟ ځکه چې زما خو پوره په ځان باندې دا نښې ماته ښکاري چې زه یم. هغه ورته راولوځي کې دا خلک دنه سرمن په بل طرف وباسي. بعضو خلکو والعیاذ بالله، الله دې د آخري زمانې د فتنو نه موږ په امن و امان کې. څوک د نبوت دعوې کوي لګیا دي، او څوک وایي زه مهدي یم، او څوک په صحابه کرامو پورې نښتی دی، او څوک حدیثونو باندې ردونه کوي، او څوک صحیح بخاري او صحیح مسلم باندې ردونه کوي، او څوک په قرآن پورې خاندي. نو په دې فتنو کې چې د چا ایمان سلامتي او قبر ته روغ ایمان ورسي، نو دا ډېر خوشقسمته سړی دی، دا ډېر خوشقسمته سړی دی. یو نښه دا ذکر شوې ده چې کوم نهر چې دی، فرات چې ورته ویل کېږي، فرات
دې نهر نوم به تاسو اورېدلی. دا نهر په دې کې به د سرو زرو غر راښکاره کېږي. دا یو نهر دی، ډېرې خوږې اوبه دي، او تقریبا داسې اوږدوالی د دې 2333 کیلومتره دی د فرات ته. دې نهر دا په درې ملکونو باندې تیریږي. شروع شوی اصل چې دی د کوم ځای نه راوتی دی، د کوم غرونو نه، هغه د ترکیه نه دی، او بیا په سوریه باندې تیر شوی دی. څه 4500 کیلومتره دا په سوریه کې دی، په ترکیه کې دی، بیا څه کوم 200 کیلومتره دا په سوریه کې دی، او بیا په عراق باندې تیر شوی دی. څه 1200 کیلومتره دا په عراق کې دی، او بیا د خلیج عربي چې دی نو هلته بیا دا اوبه اخره کې هغه ځای ته اوړېدلې دي. حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تقوم الساعه، قیامت به دا هغه وخت پورې نه راځي، حتی یحسر الفرات عن جبل من ذهب، تر څو چې د فرات نهر کې د سرو زرو غر نه راښکاره شي. د سرو زرو غر به پکې راښکاره کی. یقتتل الناس علیه، په هغې باندې به خلک جنګونه کوي، جنګونه لویه فتنه به وي دغه. هر سړی به وي چې ما د دې غر نه ځان له څه واغستې، سره مې واغستې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې جنګ بنخري چې په سلو کسانو کې به یو کم سل وجلی کی. په سل چې سل لاشي یو کم سل به وجلی کېږي، یو به پاتې کېږي، او هغه یو به دا وایي چې یاره کېدی شي زه ترې واخلم. ځکه یو حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، فمن حضره، نو څوک چې دغه وخت کې حاضر و، فلا یأخذ منه شیئا، نو د غر نه دې څه شی نه اخلي. یعنی ځان دې له دې فتنې نه، ځان دې له دې فتنې نه لرې ساتي. خو دلته دا یو څو مسئلې، یو خو د دې خبرې زمانه نه ده واضحه چې کله به په دې فرات نهر کې د سرو زرو دا غر راښکاره کېږي، یوه. او دویم دام نه ده واضحه چې آیا انسانان به دا غر راښکاره کوي، څه ټکنالوجي به استعمالوي، او دا نهر به وچی، یا د دې نهر د اوبه د دې د لوښی به بدلی، بل طرف ته به تی اوباړی او دلته به غر راښکاره کېږي، او که نه په خپله به زلزلې راشي او سیلابونه او طوفانونه به راشي او په دغه ځای کې به غر راښکاره شي. الله اعلم. د دې باره کې څه حدیثونه نه دي راغلي. دغه شان دا مسله هم نه ده ثابته چې آیا دا نهر موږ په څو ملکونو تیر شوی دی، په درې، په کومو کومو؟ ترکیه، سوریا او عراق. اوس دا پته نشته چې دا په کوم ځای کې به دا غر راښکاره کېږي. چې دا به ګوره په ترکیه کې راښکاره کېږي چې کوم ځای نه دا اوبه راوتي دي، که نه دا به په سوریه کې، که نه دا به په عراق کې، ځکه چې هلته د نهر مسافه هلته ډېره ده. الله اعلم. دې باره کې څه نه دي راغلي. یوه نښه دا ده چې کله نور چې راخیږي د مشرق د طرف نه، نو دغه سره به یو غټه نښه الله راښکاره کوي. یو حدیث کې راځي، امام عبدالرزاق رحمه الله راوړی چې مهدی به د هغه وخته پورې نه راځي، حتی تطلع مع الشمس آیه، تر څو چې د نور سره یو نښه الله نه راښکاره کړي، او غټه نښه، ډېره غټه نښه چې دا ډېره واضحه ده، هغه ده په مهدی پسې چې به کوم لښکر د جنگ د پاره ځي، هغوی به الله په ځمکه کې ننه باسي. لکه حدیث کې راځي، د عائشه رضی الله عنها روایت دی او په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، چې یغزو جیش الکعبه، یو غټ لښکر به د جنگ د پاره رواني چرته، د کعبې طرف ته. ولې د کعبې طرف ته رواني؟ مهدی هلته تښتېدلی.
مهدي او داغه ملګری تلی دی د مدینی نه چرته مکیته چې دلته بچ شو، نو یو غټ لښکر به راځي. فاذا كانوا ببيداء من الارض، شر ازمکه به دی مکیته نږدې چې دغه ځای ته راورسي، یخصف باولهم واخره، الله به دا ټول لښکر په ځمکه کې نه راباسي. عائشه رضی الله عنها تپوس وکړي، یا رسول الله، کیف یخصف باولهم واخرهم وفيهم اسواقهم ومن ليس منهم؟ یا رسول الله، څنګه به ټول لښکر الله په ځمکه نه راباسي او په هغې کې به د هغوی بازارونه او هغه څوک چې له دوی سره په زور زبردستۍ سره راغلی دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یخصف باولهم واخرهم، د دې لښکر اولنی سر او اخرنی سر ټول به الله په ځمکه کې نه راباسي. ثم یبعثون علی نیاتهم، د قیامت په ورځ به الله هر یو کس د هغه په نیت سره راباسي. یو حدیث کې دیس راځي په صحیح مسلم کې، حدیث دی د حفصه رضی الله عنها، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سیعوذ بهذا البیت قوم ليست لهم منعة ولا عدد ولا عدة. يو قوم برازي د پنا اغستو د پارا دي كابيتا، دلتا سوك مراد دي مهدي او دا غلخ کر، امام مهدي او دا غلخ کر. خا يو قوم برازي دلتا با پنا اخلي، خدا با ديسي قومي چي لدوي سر با طاقت ني، لدوي سر با طاقت ني، نبدا دوي شمار ديري، نبو سر جنگی آلاتی. یبعث الیهم جیش، و دیو بس بی اغاد لخکر روانی. حتی اذا کانو بی بیداء من الارض خسف بهم، نو دی حدیث کم داری چا اللہ بدا غٹ لخکر سرسی چلو کی پس مکہ بین نباس، او دا پا طولو کی مضبوط نخدا، دا امام مهدی دراوتو مضبوط نخدا دا. ځکه چې پته ولګېده کنه چې دا کم سړی چې مکې ته تللی دی او د ده سره ملګري تللي دي او دا غټ لښکر په هغه پسې روان دی چې قبضه پې واچوي او دا ملګري وله ونیسي، او په منځ کې دا لښکر الله ټول په ځمکه باندې ننویستو، نو واضحه شوه چې هغه مکې ته چې تللی دی هغه څوک دی؟ هغه مهدي دی. دا خسف په کوم ځای کې ځمکه کې ننویسته، بیدا ویلی شي دې حدیث کې، او په عربۍ کې بیدا پراخ ځمکې ته ویلی کیږي. او دا ځمکه چې کومې ته اشاره ده، نو دا مکې او د مدینې په منځ کې ده، او علما وایي وهیا الی مکه اقرب، او مکې ته نږدې ده، یعنی دا لښکر به مکې ته نږدې الله په ځمکه نه نباسي. څنګه به الله دوی نه نباسي؟ نو حدیثونو کې دغه راغلي چې ټول لښکر به یا خو ټول لښکر په یو وخت کې به الله په ځمکه نه نباسي، او یا به اولنۍ حصه د لښکر به په ځمکه نه ننوځي، او بیا به آخرنۍ حصه، الله اعلم. بل سوال دلته دا دی چې آیا دا ټول چې څوک په لښکر کې راغلي دي هغه ټول د مهدي د قتال دپاره راغلي دي، د هغه د جنګ دپاره؟ نه. ولې؟ دلیل څه دی؟ حدیث کې دې سره چې ښه واضح حدیث دی په صحیح مسلم کې شته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فیهم المستبصر والمجبور وابن السبیل. درې قسمه خلق دي په دې لښکر کې. مستبصر، هغه چې ښه په خپل اختیار سره راوتی دی، ښه راوتی دی د دې خلکو د وجلو دپاره دی. دوی مجبور، المجبور چې مجبوره کړی شوی دی نه راتو او په زور ځان سره روان کړی، او دریم وابن السبیل مسافر. نو کم خلک چې د جنگ دپاره نه دي راغلي او دا مجبوره کړی شوی دی، نو حدیث کې راځي
پس صحیح بخاری سی مسلم کی حدیث دے او دا لفظ دے امام مسلم دے یصدرون مصادر شتا یبعثهم الله عز وجل على نیاته. ہر یو چی کم را روان دے نو ہر سڑے بخپل یو مقصد را روان دے اٹول یو مقصد نرے نو ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ہر سڑے با دا قیامت پروز پسر پاسی بخپل نیت برا پاسی دا چانیت چی سو اللہ بولا کا جزا ورکی نو دے و غٹ نخدہ اسے دا غٹ نخدہ دلتی اسو خبرو تا اشارہ اہم دا یو خود دین دا واضح شو چی کم لخ کر چی با پا مہدی پسی زیو دا غب ملگرو پسی مکی تا نو دے و غٹ لخ کر دے دا کم زین دا خبر واضح شو نا سب کرا رو دا کم زینا دا خبر وزیش نا انا التا دا ثابتو چی لخکر اولنی برخاو دویم برخاو اولنی سر و آخرنی سر چی کل دیسی ویلی چی لخکر اولنی سر بم اللہ بزمکن نباسی و آخرنیم و متوی چی لخکر گٹ تھے کنا و چی اوڑی که لخکر دفع اللہ بزمکن نباسی جیش و تو ویلیشو او جیش غٹ لکھ کرتے ویلی کی گی پارا بھئی درشان دویو مسئلے دینا دا ثابیت شوا چی دا لکھ کر او دا غٹ ٹولگی چی روان دے دا مہدی سر دا جنگ کولو دا پارا دلیل لے پا دی چی بدگا وقت کی باچائی شتی باچائی شتی یو حاکم شتی چی دا تیارے کڑے بل مسئلہ دا دینا دا ثابیت شوا چی مہدی کل چی مکی تروانو نو ملگری و سرو ولی واضح دا شوئے دینا چلے مہدی سر ملگریش تی چلے دوم رگٹ لخ کر چلے روان دینا پہ یو سڑی پہ سکونے را روان پہ یو سڑی پہ سکونے دینا روان کیا دلیل لے بدی چی ملگری دا آگا سرش تی خدا خبر ہے ساتھ چی گورے دگا وقت بردتم پتنی شی چیز مہدی اما گورے یعنی مہدی یو نیک سڑے دے پیدا شو پہ مدینہ کی خس سڑے دے عالم دے مجاہد دے نیریگی دا اللہ پا بارکی دا چانا او دا ملامتگر دا ملامتیان نیریگی یو مشہور سڑے دے یو مشر دے کچی کل پا دت دا مسئلی جوڑی شوی او دے و تختید لاد مکی تا او بیا دا لخکر پا زمک بندی ننو تو نو خلکو تبتو لگا جیر سڑے سوک دے دا ہو مہدی دے ایتا گی نمک کیا گتم پتے نیشتی بلا مسئلہ دا ثابیت شوا چی مہدی او داغا ملگری چی مکیت تلی دی نو دا جنگ پا ایراده ندی تلی کم زینا دا مسئلہ ثابیت شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کر سر باسلحا نئی دا داغا ٹولگی سر باسلحا نئی کم چی مکیت را گلی تی لیست لهم منع ولا عدد ولا عد نئی دیر عدد بی نئی زورشتی او نبو سر اسلحای بلا مسئلہ دا چی دا خبر پا صحیح حدیث کی ندہ ثابیت شوی چی دا لخکر با دا کم زین روزی دا کم لخکر چی با دوی بسر روان دے مکیتا دے با دا کم طرف نرازی اللہ اعلم یہ روایت کی دیسی را گلی چی دا مشرق دا طرف نبرازی خو آغا حدیث سندن کم زور ہے دے آغا حدیث سندن سدے کم زور ہے دے دلتے او بلا خبر یاد ساتے آغا دا دا لخکر پا زمک باندی ننوات واضح دلیل لے چی قیمت نیش دے دے ذکر حدیث کی رازی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑا دے امام طبرانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمعتم بجیش قد خسف به قریبا فقد اضلت الساعة چی کلتا سواوری دو چی او لخکر پا زمک کی ننویستے شوے دے نبی پوشی چی قیمت سدے قیامت نیج دے دے
بل مسئلہ دام یاد کی چی قیامت پا لویو علاماتو کی داری چی پا زمکہ کی با خلق ننویستے کی نو آغا گورا جدا نخدا آغا دا بگر وڑا کوئی نا دا جدا مسئلہ دا او آغا سا دا آغا جدا مسئلہ دا آغی باس را روان دے دا دین بعد رازو دی مسئلی لہ چی امام مہدی سر با خلق بیعت با کم زگی کئی نو من خود دا خبر واضح کرد چی مہدی باول دا خلقو سروزی پیو جماعت کی دا خپلو ملگرو سر او با تختی چر تا بلار شی مکیتا دا آغا لخکر نبا یری کم لخکر چی پا دباندی حمل کول غواری او دا دبا ملگرو باندی دے پا خپل متاستوی چی پا دغزی کی ندے پوا چیز مہدی اما او نملگرو تا دا معلومہ دا خدا نیکان خلق تھی سدی نیکان خلق تھی کچی کلا دا لخکر پا زمک باندی ورننواتو دا گٹ لخکر چی پا دوی بسر روان دے بس پا مککی با خلق دا تکبیر چگا کی اور طرف نبا اللہ اکبر اللہ اکبر دا وزون با دی جزیرت العرب کی او عراق او شام او مصر او مسلمانان و ملکونو تا بدا خبر ورسی نو بیا با دا آغا کم ملگری چی اول دا آغا سردی پا مکه کی اگوی با سر بیا تو کی جیتا زمنگا حاکیمی دا مسلمانان و مشاری او بیا با مسلمانان را روانی دیکھ چی پتاولا گیده چی را سڑے سوکتے مہدی دی امام طیلسی و روایت روڑا دا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑا ابو حریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یبایع لرجل ما بین الرکن والمقام دا دغا سڑی سر ببیعت پا کم جگی کی گی دا مقام ابراہیم او دا رکن پا منز کی نو دین دا واضح شو چی بیعت با سر پا کم جگی کی گی دا کعبی پا خواکی با اسر کی گی دا کعبی پا خواکی با بلکل بیعت کی گی حجرہ سوت تنیج دی کسوک سوالو کی چی دا بیعت آل تولی کی گی نو دا تعظیم دا دی بیعت تی چی اگر دا دوم رگت کور سر خواکی دا دوم رگت کور سر خواکی بیعت کی گی نو دیز کی دا مسئلہ ثابیتا شو پوشوی بکنن بیعت پا کم زکی دا کی گی دا مہدی سر آقا با دا کعبی سر پا خواکی دا دی مہدی سیرت چی دا مہدی بسس کارو نا کئی دا وقتی خبری دی اگدی تفصیلی خون باسی مختصر ذکر کو اولین ایک کار بدا کی گی او دا خوازیہ دا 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 پا سیرت کے مشہور خبر ادا دی چی پا دا کا ٹیم کی با خلافت چی کمی آقا با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقی ثم تكون خلافة على منهاج النبوة دا مهدی پا ورزو کی با خلافت دا نبوت پا طریقہ باندی لگا سنگ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دور کیو دویم مسئلہ دا حدیثون انا دا خبر واضح دا چی دا با دیر سخی انسانی او دا دا پا وقت کی با مال سم زیادی مہدی چی کل راشی او خلیفہ شی او مشر شی دا مسلمانانو نو دیر زیاد مال با اللہ را ہو رہی او دے با پخپلم سم سخی انسانی ذکر حدیث کی دیسی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یکونو فی امتی المہدی زما پا امت کی وہ مہدی روزی او پا آغا ورزو کی با زما امت تا آغا نعمتون ملاویگی چی آغا نعمتون دوی مخی ندیلی دلی مدین واضح شو چی مال بڑیریگی امام احمد دا روایت روڑا دا امام ترمیزیم روڑا چی سوک پسی زی او توی چی یا مہدی اعطینی اے مہدی زما مال پکار دے اگر با ورنن وزو چی صدی پکاری اوڑے او ای دوم را دیر مال بدا سڑے رو بیسی چی بیا با واپس شی چی واپس کومن و بیا بیت واپس ناخلی مال با دوم را دیری کی یہ روایت کی رازی پس ای مسلم کی دا روایت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من خلفائکم خلیفہ یحث المال حثیا لا یعده عددا
ستاسو په دې مشرانو کې یو مشر به راځي، اشاره مهدی ته ده. ستاسو په دې مشرانو کې یو مشر به راځي، دا مال به خلکو له دیسې ورکوي چې سم به بهیي او شماري به نه. یو روایت کې راځي لا یعده عده، بالکل به نه شماري. خو چې څوکم راځي او مهدی ته وایي چې زما مال پکار دی، نو مهدی به ورته وایي واله ها، او شمارول به پکې نه وي، شمارول به پکې نه وي. درېیم کار د ده په سیرت کې غټه خبره دا ده چې عدل او انصاف به قایمیږي د خلکو په منځ کې، او دا غټه مسله ده. مخکې ډېر حدیثونه تیر شوي دي چې موږ پکې دې خبرې ته اشاره کړې ده، لکه امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت ته، امام ابو داود هم راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې یو سړی به راځي چې هغه به په اهل بیت کې یواتو اسمه اسمی، د هغه نوم به زما د نوم په شانی، او د هغه د پلار نوم به زما د پلار نوم په شانی. یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا. دا مهدی ته اشاره ده. نو دا مهدی چې راشي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی به دا ځمکه د عدل او د انصاف نه ډکه کی، لکه څنګه چې د ده د راتلو په دې وخت کې د ظلم نه ډکه شوې وه. یو روایت کې راځي یملؤها عدلا کما ملئت جورا، د عدل نه به ډکی. یو روایت کې راځي یملؤها قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وعدوانا، د ظلم نه چې دا ځمکه ډکه ده، مهدی چې کله راشي نو عدل او انصاف به عام شي، برکات به عام شي. بلې د ده په سیرت کې اهمه خبره دا ده چې د ملکونو د فتح کولو دپاره لښکرې به لیږي. ملکونو د فتح کولو دپاره به څه لیږي؟ لښکرې. زه به یو څو غزوات یا یو څو جنګونه ذکر کوم چې هغه به کیږي، او د هغې تفصیل نشو ذکر کولی، ځکه چې د هر جنگ او د هر فتح تفصیل بیا خبره ډېره زیاته اوږدي. خو صرف اشاره ورته کوم چې د مهدی په زمانه کې به دا کار کیږي. د بعضو خلکو سره به د امام مهدی جنگ راځي چې هغوی به د بادشاهي تمه لري چې د بادشاهي موږ واخلو، نو یو خو به دا جنگ کیږي، یو جنگ به کیږي د خلکو سره. ولې؟ هغوی به د بادشاهي تمه لري چې د بادشاهي او مشرتیا موږ واخلو. دویم، بیت المقدس به فتح کیږي. د مهدی په زمانه کې به بیت المقدس فتح کیږي. دریم، د روم چې کوم نصارا دي د هغوی سره به جنگ کیږي. بمرجن ذی، حدیث کې راځي چې په دې سي علاقه کې به جنگ کیږي. ذی تلول، چې هغه به تکه شنه علاقه وي. دا جنگ به هم د امام مهدی په وخت کې کیږي. دغه شان په سوریا کې غټ جنگ به کیږي د مسلمانانو او د روم د نصاراو په منځ کې. د مهدی په وخت کې په سوریا کې به غټ جنگ کیږي. د چا او د چا په منځ کې؟ د مسلمانانو او د روم د نصاراو په منځ کې. دغه شان قسطنطنیه کوم ښار چې دی، چې نن سبا په ترکیه کې د استنبول ورته ویلی کیږي، دا علاقه به فتح کیږي. که یو سړی دا سوال وکړي چې دا علاقه به څنګه فتح کیږي، او دا خو د مسلمانانو سره نه، په هغه وخت کې موږ وایو چې په سوریه کې به جنگ کیږي کنه. نصارا به راځي سوریه ته، شام ته، او د مسلمانانو او د دې نصاراو په منځ کې به غټ جنگ کیږي. نو دا نصارا چې کله دې شام ته راځي، نو دوی به د ترکیه په لار باندې راځي، قسطنطنیه باندې به راځي، نو هغه علاقې به د مسلمانانو نه واخلي.
نو بیا به مسلمانان د غوی سره جهاد وکي او دغه علاقه د قسطنطینیه دا به بیا واخلي. یو حدیث کې داسې راځي چې یو علاقه یو خار به مسلمانان قبضه کوي او هلته به جنګ کیږي چې هغه خار نیم په وچه دی او نیم په اوبو کې دی، نیم په وچه دی او نیم په اوبو کې دی. علماو په منځ کې اختلاف دی چې دا کوم خار دی، اوږدې اوږدې خبرې شوي دي. چا ویلي دا دغه قسطنطینیه خار دی او چا څه ویلي چا څه ویلي. یو حدیث کې دا راځي چې یو جنگ به د مهدي په وخت کې کیږي او یو خار به فتح کیږي چې هغې ته رومیه ویلی کیږي، ایټالیا کې د روما، د ایټالیا دا خار روما دا به فتح کیږي، دا به د مسلمانان اخلي. همدغه ځای کې دا روما خار چې د ایټالیا دلته د نصارو هغه کوم غټ پادري چې کوم دی او د دوی چې کوم مشر دی هغه هلته وي، دا لقب مسلمانان قبضه کوي او دا به فتحه کوي. نو بیا یو عالم دا خبره کړې ده، د دې نه دا ثابته شوه چې دغه جنګ او دغه خار چې به کوم قبضه کیږي چې نیم په وچه دی او نیم په اوبو کې دی، هغه هم دې خار ته نږدې دی. نو بیا په دې ایټالیا کې یو خار دی، هغې ته ویل کیږي المدینه البندقیه. په کوم ځای کې دی؟ ایټالیا کې دی. او سر چوکی په نیټ باندې دغه خار نیم په اوبو کې دی او نیم په وچه دی. دغه خار اوس هم نیم په اوبو کې دی او نیم په وچه دی. او بعضو علما تلي دغه خار لیدلی دی او بیا په کتابونو کې هم دا مسله لیکلې ده. والله اعلم، که موږ داسې جزم نه کوو خو واضح دغه خبره واضح ښکاري د نورو په نسبت. او کوم اخرنی جنگ چې به کیږي د مهدي په وخت کې، نو هغه د دجال سره جنگ او د هغه د ملګرو سره جنگ د عیسی علیه السلام په ملګرتیا کې. د دې نه دا ثابته شوه چې د عیسی علیه السلام او د مهدي به څه ملاقات کیږي. انشاءالله په روان نښو کې به ته دا بیانومه. دا ډېره خوندوره موضوع ده، ځکه چې دې نه بعد غټې نښې به شتاټي. دجال به څنګه راوځي، عیسی علیه السلام به څنګه راځي، نور به د مشرق د طرف نه کله راخیږي، د مغرب د طرف نه عفون، نور به د مغرب نه څنګه راخیږي او کله به راخیږي، دا مسئلې ټولې را روانې. نو د دې مهدي په زمانه کې به هم د قیامت غټ علامات راښکاره کیږي. دوه خو دلته ذکر شو، کم کم عیسی علیه السلام او دجال. دجال به هم د ده په زمانه کې راځي. نو د قیامت چیرې دا په مهدي پسې نږدې دی، لرې نه دی. قیامت په مهدي پسې څه دی؟ نږدې دی. نو د دې ځینه دا ثابته شوه چې دا دوه خو د هغه په زمانه کې دی، او نور به کم کم د هغه په زمانه کې. دا به ته په روان درس کې بیا بیانو چې کله نورې نښې ذکر کوو. نو د دجال سره جنگ او د هغه د لښکر سره جنگ عیسی علیه السلام په ملګرتیا کې، دا به څوک کوي؟ مهدي، امام مهدي او د هغه ملګري. بیا دلته سوال ذهن ته راځي چې د امام مهدي به په ځمکه کې څو کاله وي او څو کاله به خلافت کوي. امام مهدي به په ځمکه کې څو کاله خلافت کوي، دا سوال ذهن ته راځي. نو چا دا ویلي دي چې دی به پنځه کاله خلافت کوي، چا ویلي دي اووه کاله خلافت به کوي، چا ویلي دي نهه کاله خلافت به کوي، او چا ویلي کم سے کم پنځه او که ډیر شي نو نهه. روایتو کې داسې راغلي دي، بعضې روایتونو کې داسې هم راغلي دي چې نولس کاله او یو څو میاشتې، بعضو روایتونو کې راغلي شل کاله، بعضو کې سلیریش کاله، بعضو کې دیرش او بعضو کې سلویخ کاله.
خو صحیح خبر ادا ده چې یقینی روایت چې کم ده چې هغې له محققین و علماو ترجیح ورکړې ده هغه دا چې اووه کاله به د ده خلافت وي. څو کاله؟ اووه کاله به د مهدي خلافت وي. امام ابو داود رحم الله یو روایت دی، امام حاکم هم راوړی، په هغې کې دی المهدی منی. دا حدیث ما تاسو ته مخکې هم بیان کړم چې مهدی دی په اهل بیت کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی، او اجل الجبهه تندی غټ دی، اقن الانف پوزې دنګه ده اوږده ده، سری نری دی د پوزې، یملأ الارض قسطا وعدلا، دا ځمکه به د عدل او د انصاف نه ډکوي، کما ملئت ظلما وجورا، لکه څنګه چې دا ځمکه ډکه شوې ده د څه نه؟ د ظلم نه. دې لپاره مې حدیث وي ویملک سبع سنین، دې کې جزم راغلی دی په دې روایت کې، او بادشاهي به کوي څو کاله؟ اووه کاله، دې حدیث کې دی والله اعلم. نو د دې روایت په رڼا کې که څوک ته پوسو کی چې مهدي به څو کاله خلافت وي؟ اووه کاله. دلته یو بلې مسئلې ته ستاسو ذهن بوزمه، او هغه ده دې باره کې هم څه دلیل نشتی واضحه چې د مهدي ده اووه کاله چې کم دي دا به ټول د عیسی علیه السلام د راکوزېدو نه مخکې که نه؟ په دې کې به بعض وخت هغه چې عیسی علیه السلام به لا نه راغلی، او بعض کلونه به بیا د عیسی علیه السلام د راکوزېدو نه بعدي، الله اعلم. دې باره کې څه واضحه دلایل نشتی. او موږ تیر شوي درس کې دا خبره وکړه چې زموږ کوشش دا دی چې موږ همیشه هغه خبره بیان کړو چې هغه صحیح، هغه یقیني. کمزوري روایات په امت کې نشر کول، کمزوري خبرې، خوبونه او قصې، منګړت واقعات، او د تصوف دا کارونه، دا په امت کې نشر کول نه دي پکار. کم صفا دین چې دی، صفا شفاف بالکل واضحه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوې ترکتکم علی البیضاء، ما تاسو په داسې دین باندې پرېښودي، په داسې لار مې پرېښودي چې هغه لار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تکه سپینه ده. هغه لار څه ده؟ تکه سپینه ده، داسې واضحه لار ده چې شپې هم رڼا ده، لیلها کنهارها، شپې هم داسې ده لکه ورځ، داسې واضحه دین ده زمونږ. نو زمونږ دین ضرورت نه لري د دروغو حدیثونو ته، منګړتو واقعاتو ته، او خوبونو ته، او جیما پلانې ولي الله ولیدو، په خوب کې مې ولیدو، او څوک وي په ویښه مې ولیدو، او څوک وي په هوا باندې الوتو، او څوک وي زما سره ملاقات وکړو. نو ده امت ته دې خبرو ضرورت نشتی، امت ته واضح دین پکار دی، واضح دین. او دا د یو مولوي صاحب بیان نن راته یو کس راولېږو، نو هغې کوي چې الله عالم خو یې څه خطرناک کېدو والی دي، دا علم غیب، علم الغیب خبرې نه دي. ما وي ډېر کوشش وکړو چې معلومات وکړم، خو لا رسېدلی ورته نه یم، خو یې څه غټ څه کېدو والی دي. نو دا خبرې ګوره، دا عوام د علماو سره مناسب دي، دا خبرې کول په منبر باندې، منبر دی لپاره دی، منبر خو د دې لپاره دی چې په هغې باندې قال الله وقال الرسول قال الصحابه، دا بیان کړه، واضح دین بیان کړه. ځکه موږ الحمدلله
حتی الوسع کوشش کو چې خپل بیانونو کې په خپلو کتابونو کې په خپلو درسونو کې ځان د کمزورو حدیثونو نه ځان د بې سنده خبرو نه لري ساتو. الحمدلله ځکه چې د عوامو ته د دین بیانول د یو لویه ذمواري ده. نو د امام مهدي په دې بحث کې اخرنۍ خبره او دې ته اشاره کول غواړم دا اهمه خبره ده. شیخ الباني رحمه الله دې ته اشاره کړې ده. نن سبا ده بعض ځوانانو ته چې وګوري دیني ځوانانو ته نو امیدونه ختم شوي دي چې بس لاړ دین تباه شو مسلمانان ختم شو الله دې مهدي راولي نه وي بس مهدي به کله راځي. نه حدیثونو کې دا دي چې امام مهدي به راځي زموږ په یقین دی بس خو د دین دپاره کوشش پرېښوده دین زده کول پرېښوده د دین نه مخ اړول په دې چې مهدي به راځي او ډډه لګول بس په دې انتظار کینه چې مهدي به او که کوم ځای کې کرس کړس وشي مهدي خو به نه وي که نه مهدي د راوتلي څه ګپ خو نه دی. مالک صاحب مخکې څومره علامات ذکر کړو چې معمولي خوځېږي راخوځېږي مهدي خو به نه وي. یاره دې سړي نو محمد مهدي خو به نه وي. نو دې قیسو نه ځان لرې ساتي امام مهدي به راځي په خپل وخت باندې چې کله الله وغوښته راځي به واضح علامات او نښې دي او د الله دین الحمدلله هر وخت عزتمند دی د الله دین هر وخت عزتمند دی. ها امتحانونه مصیبتونه راځي فتنې راځي زمونږ د ایمانونو د کمزورتیا د لاسه زمونږ د بېدینۍ د لاسه امتحانونه کې مونږ واقع کېدی شو خو بیا هم د الله نه به هر وخت امید ساتو د الله نه به هر وخت څه ساتو امید به ساتو الحمدلله په دې باندې به اکتفا وکړو. دې سره ختمه شوه موضوع چې تعلق ساتي د چا سره د امام مهدي سره. او که زه داسې ووایم چې هسې د ملګرو امتحان واخلو مهدي په باره کې به ما ته څوک معلومات راکړي چې هر یو ملګری داسې یو یو معلومه راکړي جسمانی صفاتو کې یو صفت داری چې تندې به غټي پوزه به دنګي نومی محمد دی او د پلار نوم به عبدالله ای د فاطمه رضی الله عنها په اولادو کې به راځي یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب مدینې نه به راوځي غټ لښکر به وسرئ کم لخکر چې دغه مقابلې راځي هغه به په ځمکه نه نوځي په کعبه کې به ورسره بیعت کېږي اوله کې به ورته پته نه وي چې زه مهدي یم کم زمانه کې چې راځي په هغه زمانه کې او په هغه وخت کې به ظلم عام وي سرو غر راښکاره کېده دا یو نښه موږ ذکر کړې وه عیسی علیه السلام سره به ملاقات کی دجال سره به جنگ کوي عدل او انصاف به قایم وي نور سره به یو نښه راښکاره کیږي بیت المقدس به فتح کیږي اقتصادي حالات دغه وخت کې به خراب وي قسطنطینی به فتح کیږي هغه خار به فتح کیږي چې نیم به په اوبو کې نیم به په وچی نور چې د مشرق نه راخیږي یو نوخه به وسرئ د هغه په وخت کې د مهدي په وخت کې به مال ډیر زیات شي چې څومره خلک غواړي هغه به یې ورکوي په شام کې به لویه فتنه او لوی جنګ کیږي دجال سره به جنګ کیږي دجال به هم دغه وخت کې راوځي او کم لخکر چې به جنگ لرازی چې ځمکه کې به ننوځي هغه درې قسمه خلک دي چې په خپل اختیار راغلي دي مجبوره کړی شوي
او مسافر درې قسمه خلک برازي ها خلافت به وکالي د بعض روایتو مطابق په جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کیږي د هغه نه بعد به اختلافات پیدا کی ها څه شوی د مهدي چې کومه په خلافت وي هغه به په منهاج د نبوت باندې د روم د نصاراو سره به جنګ کیږي په سوریه کې به د مسلمانانو د نصاراو په منځ کې غټ جنګ کیږي بیت المقدس وشوه بیعت به ورسره کیږي د مقام ابراهیم او حجر اسود په خوا کې بارک الله فیکم څنګه او د حسن رضی الله په اولاد کې برازي بارک الله فيك او د فاطمی په اولاد کې اخرنه جنگ چې کوم دی هغه د مهدی هغه به د دجال سره په ملګرتیا د چا کې عیسی علیه السلام کې دا بعض معلومات او الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کې په قران او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالى دې موږ د اخري زماني د هر فتنې نه په امن او امان کې ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.